پنځه ډزه دی لګیدلې، نو دغه ټیم کې مونږ هغه پنځه ډزه سره کې چې زمونږ نه بالکل یو دوه خطا. جی خدای مینې محبت کوریو خیو بلې خو خو او پته نه لګی چې دا زول مونږ سره چاو کو مونږ خو داسې چا سره نه دی کړی. مونږ له یو ګنټه بعد پولیس راغلې دي، ګنې په شر لري چې هغه ټیم ما پولیس ته اطلاع کړې ده. اپیل کو حکومت نه چې د دې حساب دې ملوشي دی خلکو ته، ولې چې مور هغه دې پرتره جاړي بے هوش پرتره. بسم اللہ الرحمن الرحیم. گرانو ملګرو، زیم قیصر خان او تاسو ګورې کرائم کہانی. گرانو ملګرو، په 24 مئی باندې دلته د فقیر کلی کې یو ډیره دردناک واقع شوی و. د پنځو خویاندو یو ورور هغه په هغه ورځ چا قتل کړی چې دلته داغه د خور جنج راغلی او ټولو خلکو دته انتظار کوو، خو دې د جنج نه داسې 15-20 منټ پہله اوتې او بیا د نیمې شپې د لاش ملو شو. دې حواله سره زه د رشتہ دارانو سره ولاړم، دینه پوښتنه کوو چې دا واقع څنګه شوی و او دې ته اطلاع څنګه شوی و. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. اول خو ستاسو ډیره شکریہ، ستاسو ډیره مننه چې تاسو راغی او زموږ غریبانو تپوس پوښتنه موکا. دا زه د فکر کړي بازار صدر صاحب روز منوم دی، دا وکاس چې کومو دا زما خوره یو، دا د خلیپ اورزه زما د خورزه د وکاس خوروه دا غي وادو. نو مونږه په واده کې په ولیمه کې تر ولیمه 2 بجو ټیم پور دا وکاس بالکل پکورو ولیمار سمورګه. دا هغې نه پس د 2 بجو نه پس وکاس زمونږ نه غیب شو، په موټرسایکل واغه شو کو نو لاړو. چې لاړو نو داسې نیمه ګنټه بعد مور ته پوسو کې یاره وکاس نشه دی، څه کار څه ضرورت به څه پېښ شو. نو هغه مونږ ورپسې ګرځو نو وکاس مونږ پیدا نه کو. نو بیا مونږ ورپسې موبایل مې لاول، موبایل مې بند وي. دې دوران کې وکاس دوه نمبرې وي خو دواړه بند وي. نو وکاس تقریبا ډېرې منډې مو والو، د تره زامن دا خپل خپلوان چې څومره دا د تره زوی دی دا وخیم دی، د خور په وکاس واده وه. نو مونږ هغه ډېرې منډې کو خو پیدا نه کو. د شپې هغه جنج چې کوم دی د وکاس دپاره مونږ هغه جنج هم لیټ کو، کېدی شو اوس راشي وشو که نه پدې تم. خو بهرحال هغه جنج د وکاس نه بغیر هغه جنج هغه ډولۍ لاړه عام لاړه. بیا د شپې مونږ ورپسې ګرځېدو منډې تړلې. بیا د شپې مونږ دلته کې مونږ ته یو اطلاع راغله چې یاره یو کس هلته کې د فضل آباد سره ډز وشوې کوزي تیرو پټو کې. نو هلته څه کسان داسې څه فاصله ډېر لرې ناست وو، هغې ته څه معلومات نه غوټه ته وورې دي. نو څه وخت پس هغې لاړې ورتلې چې یاره مونږ وګورو چې یاره دا څنګه چل دی. چې لاړو نو دا زما خوری پروت و، نو دی نه پېژندو دې خلکو. نو دې تصویر وویستو دلته یې رولېږلو یو کس ته چې دا څوک دی، هغه وایي چې دا خو وکاس دی. نو بیا په منډه راغلی. نو په دغه موقع خدای شته زه نه وم، زه کور کې وم. دا بیمبر صاحب له دا شاهد دل راغو چې دغه څه کار. نو دی په منډه بیمبر صاحب بیمار مو خدای شته، دته اوس هم ډېر غټ تکلیف دی. خو دې د بیمارۍ حالت کې لاړو، د منډه تړلې وو چې لاړه غزې ته موقع ته ورسېده چې نو وکاس پروت و. نو ما ته اطلاع وشوه چې دغه څه کار. نو چې کله زه رسېدم نو دی بیا دا شاهد چې کوم دی د وکاس د ده ترزویو سرک دا پټونه روشت کړو سرک نو چې زه موکیل اورسې په کټ کې بیا پروتو. نو دغه حالاتو کې مولې نو ما چوکته نو د سینو کته نو پنځه ډزه دی لګې. نو دغه ټیم کې مونږ هغه پنځه ډزه سې چې زمونږ نه بالکل یو دوه خطا. بیا پولیس ته اطلاع مونږ کوله د بیمبر سې په مکرا سره. مونږ له یو ګنټه بعد پولیس راغلې، ګنې په شر لري چې هغه ټیم ما پولیس ته اطلاع کړې ده چې روز دغه چوکۍ په جګې چوکۍ واغه ماته چې هغه فارم چوکۍ ده، فارم چوکۍ ته اطلاع مونږ ای وی چې مونږ خپل هم یاري ګودا نه لکه تیاری کنو ته بده عوام حفاظت او دخل په حفاظت څوک. نو زمونږ دا اپیل دی حکومت ته، دی موجوده حکومت، دی موجوده وزیر عالم ته چې مهرباني دی کی زمونږ د غریبانو ته پوس دی شي. کم ظلم چې مونږ سره شوی دی، کم ذاتي مونږ سره شوی دی، زنه پیغام چې دونه ظلم بچا سره شوی د دې ظلم ته پوس دی شي. بس زما دا خبره ډیر مننه. شاهد بھائی دا وکاس استاد خوراکي خاونمو ته چې کله مو کې تلاړې التا د سر سسو او سیت چا وړیو. السلام علیکم جی سر. جی د سرا بھائی کو او 65,000 روپے و سر جیب کې بٹوا و سرا موبایل و سرا خو موبایل و سرا نو جیب کې او نور و سرا رسو جی. د چې سر ټیم د کور نه جنج نه پہله و ته د کور کې چا سره ملو شو چا ته سوال جواب کړو چې چرته زم. دی جی کور کې ولیما وا چالو وا روټه ورکا دو دونیم بجو خوشا ټیم وو
او د پسې کال راغو او بس دی رہو تو بائک واغس ہو بائک مانے لاڑو بس بیا دغه نه بعد جی د نمبر ملا وړو نمبر هم نه ملاوي دو موبایل بند او بیا جی دی مونته 12 بجو نه بعد بیا د قسم ملاو شوی دی پټو دی ستا ترز وی مستا او خه مود د دین مخ کی تاسو سره خبره شوی چې دیش چا سره جنگ جګړه یا سره خبره تر نه جی نه الګ ډیر نه سره کو نه زمون چا سره خاندانی زمون نکونو چا سره لانجه کونجی نشته دی او نه د چا سره د زیاتیاتو او نه ماته د خبره کړي وی تعلیم یافته الکو دولسم پاسو خپل جاب به کولو ٹی سی ایس کې اوس په ګوه کال جاب کړی وی ها د استاسو اوس کم پولیس ته کم داوا کړی دا پچا کړی دا جی زمون پچا باندې आवाज دوا نشي جی امانتی رپورٹ هم کړی دی مونږ ته انصاف ملو شي جی د دې په کور کې سوک سوک وی دا د وکاس نه علاوه د دې وکاس نه علاوه هیڅ سوک هم نشي جی بس دا د خپل کور د خپل خاندان د یو خپل فیملی و دا غي سر برو جی پلار مفات شي وی دی لس کال مخ جی دا پینځه خويندې ته نه پاتې شو جی د پینځو خويندو یو ورو سلور وادري جی او یو پاتې را کور کی جی دا صورت وای جی د دې والدې سکل چې اطلاع را ل د خوريانو سه پوزیشن او د والدې سه پوزیشن اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم بلا خو تاسو ډیر شکریا چې تاسو ولته زموږ دین غریب خانی ته راړی رورا افسوسناک واقع دا شویلا چې دا وکاس باندې دما خورزم وادره دا زما ما سره خواږه شاید ولاله دا زما خوریم دی روره اس دا خبر نه وا د دې خور وادو په دغه ټیم باندې ټول خوین دی مندي موجوده راغلی وادله راغلی وی روټه او شو دا زنه روټه ختم شو د 2 بجې وی یا 3 بجې په کوم دی په کال لالو چله خپل کیا راشه په دې کوم دی گاډه هغه شو وته دی چې دې لالو وته 3 بجې په باندې 3 بجې د نمبر باندې شوی دی چې نمبر باندې شوی دی ته اخوا دی خوا ګرګ لاګر زما ته اتلره راړه کدان چلے ما بیا دی خوری دی لفرو کی بچی سنگ چلے سچ وکاس لما دین مامو والا کے پتہ لگی موبائل بند اخوا دی ہمڑے تڑن جوڑی کڑی نو چاڑے لڑ شو چ موبائل بچی چا پاسے بکر دے پ موکا باندې سے کار شو وکاس دی نئی سل کو دے شلو پیندی شیا سری شو کالو لکو پل جا پے کو دور سم پاس تعلیم یو یو پیندی خوین دی یو مور دا دے دا سہرا وا اللہ بے ساتھی خو پ موکا باندې دو نغت تکلیف دی خلکو ته ملو شو چې موږ خپل جوړې زخپل بیمار ما به وسو اپریشن کړی ما دوه نه منټړي کړی زما سم لا دیار پم تاسو ولاړم جړه راځي ولې راځي زما خوړې وو یا نو زما بچیو زه په غریب چې داخله زما د کوچ نه بار نه سړي داسې کار جوړ په خپه کیږم زه به سه د مشه دا سوال کوم اپیل کوم تاسو هم کوم چې دې خلکو سره انصاف وشي دا د ښکار شي کدا چې څه خبره وا انسان دې که څه خبره وا نو دې چې چارا کار کړی دی خګوره په کارو پرې کلی کې بشرم شته کښ دا خو دوه پړکو سره وو یو پړک په یو مخواره بل پړک په بل مخواره چارا کړه کار مکوا کسې کړی وی کسې وی مثال دا دوه پړکو سره ډس کار نو د دې ظلم کړی لري بیا په دې کلی کې مشران کا شران شته لري ته به راغلی ځکه کار دی نو سره ظلم شوی لري د دې ظلم زاله دی شي اپیل کو حکومت نه چې دا دې حساب دې ملو شي د خلکو ته وله چې مور هغه دې پرتر جاړي به اوسه پرتر د دې افتی پورس رکشه او بیانن درې مورس دا تر اوسه پوری پولیس څه کړی دي پولیس والا جی په موګه پرون رااله دا تراله زیو وخت ماتي ممبر سي موسی الله شاه زی موته او خایا چې مونږه د دې دا دغه کوکی موکه راوالو بیا وسرما الکان وسره کلاړ پولیس خو مرا غلو دام دوه سپین لاړ بس سلو کوکی برامت کی ای یوړي باقی اوسم یو دغه چوکه والا مرګره دوايو کا ویلا بخیر کی اسی چوسه په موګه راړ ویلا بخیر کی دا زمو مړې مونږ ان شاء الله کوشش کوو چې دا کار شو موږ بیا متابل کو چې دا موږ ورونه یي د دې حال راوځي موږ دې غموشي زکه چې موږ سره ظلم شوی لري چې ما خو ته پیله خبرو جار شي ویلي نو پرې کړی کې زه الحمدلله د سن 2001 نزه مشري نظمی ممبر کوم جرګې مرکوم زما د علاقې ته پته را د جرګه باس سره نو مال برا غلی که خبره وا چې ممبر سیف دی وکاس کې دا کار ما به وکاس په کړو نا ویجنې ته پاتې شو لې زبر د وکاس نا ویجنې ته پاتې شو زمیا چې موږ کړه ته واده شوی چې ته بنځو مې شو نا وی جنې ته نه پاتې شو دا د چ کوم واده دا د پخوا کړه او جی ترلوري واده ما خور وا خپه خو خې واده کړي جی تا خپل خورکه سره دینه پس خبرې شوې دي چې د خزې ته حل وای چې د 12 چا سره جنگ جګړه یا سود زیان ستا داسې خبره وا نه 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 جی د سیس خبرم نه وا ایس خبرم نه و جی خدای مینه محبت کوریو خیو بلې خو خو پته نه لګی چې دا ظلم مون سره چاوکو مون غو د سیس چا سره نه دکړي جی گرانو ملګرو د وکاس د قتل کیس حوالے سره چې کله مونږ د ایس ایچ او تانا میچنی گیټ سره رابطہ وکړه نو اغي امید ظاهر کړی دی او اغي وینا دادا چې دې کیس کې اغي تډیر اهم شواهد ملو شوی دي
او انشاءاللہ اغی بڑیر زر ملزمانو تا اورسی او ملزمان بگر افتار کی اغی وی چی دی تا دیر خو انفارمیشن ملو شوی دی او پا اغی باندی اغی کار کرده دی او دی در ملزمانو پوری رسیده لی دی. گرانو ملګرو تاسو د پینزو خویاندو چې کم یو ورور نامعلوم کسانو قتل کړی وقاص چې پټی سی ایس کې ملازم و دا غي د فیملی خبرې مو اورېدې دا غي د علاقې د مشرانو خبرې مو اورېدې د پولیس خبرې مو تاسو اورېدې دا یو ان ٹریس کیس دی د دې ټولو علاقې د خلکو وینا دا چې دا هو اول داسې چا سره جنگ جګړه سه ګناه نه و خو که بیا هم داسې څه خبره وه نو په کار ده چې د علاقې مشران شته دوی سره خلک ناستو خبره ښکاره شوې وه وایي چې هر چا کړی دی ډېر ظلم یې کړی دی ځکه چې پنځو خویاندو یو ورور او په داسې ورځ باندې قتل شوی دی چې په هغه ورځ باندې د هغه د خور جنجو نو الله دې وکړي چې دا کیس چې کوم انټرېس دی الله دې وکړي چې دا پولیس ملزمانو ته ورسي او هغې ته سزا ملو شي.